الحمد لوليه والصلاة على نبيه وعلى آله وأصحابه المتأدبين بآدابه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرحمة تنزل عند ختم القرآن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ختم القرآن فله دعوة مستجابة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: زينوا منازلكم بالصلاة وبتلاوة القرآن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أحب أحدكم أن يحدث ربه فليقرأ القرآن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن نزراً مُتي ببشره ما دام في الدنيا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زمان محترم مسلمانان، مجلس مبارک دی، راتل مبارک دی، نسل مبارک دا، وینا او ویدل مبارک دی. ستاسو مخی تا دا قرآن شریف ختم موشو، اللہ دے قبول کی. دا ماشومان دستار بندی موشو، بعضی ماشومان اگا دا قرآن حافظان جور شوی، او بعضی ماشومان دا غوی دا قرآن دا نازلی ختم ملی. اللہ دے دا ختمون پا خپل دربار کی قبول و منظور کی، او دا ختمون دے اللہ پاک دے علاقے دے پارا دے ہدایت او دے خوشحالی ذریعہ او گرزے، او زمون ستاسو دا حاضری او دا ناست او دا راتل دا دے اللہ قبول کی، او اللہ پاک دے زمون ستاسو پا زمون کی دے دا سی مجالس او اہمیت پیدا کی، او اللہ پاک دے ہون تا بار بار دے شرکت توفیق رکھی. حدیث مبارک کے راضی کی: ان الرحمت تنزل عند ختم القرآن. کلے چھے قرآن شریف ختم شید، اللہ دا طرف نہ خصوصی رحمتون نازلی. دی وقتی بتاسو بانی، استاسو محلہ بانی، چم گاون بانی، علاقہ بانی، دا اللہ دا طرف نہ دا خصوصی رحمتون باران دی. من ختم القرآن فلہو دعوت مستجاب. قرآن سو ختم کی دا بسوال دعا قبلی ہے. دی معشومان و قرآن شریف ختم کری دی بی دعا مستجاب دا، دی بی دعا گانی قبلی گی. انس ابن مالک رضی اللہ عنہ یو صحابی دی، دا آگا معمول بدو چکلے بی قرآن شریف کور کی پخپل ختم گو، پل اہل و ایال بی راجہ مکرل وی رازی پر شریک بانی دعا گوارو، نن ما قرآن شریف ختم کری دی قرآن دا ختم نبس دعا گانی قبلی گی. زمان محترم دا دعا مجلس دا دعاگان دا قبلیدو مجلس دی، او زمان ستاسو خوش قسمتی دا پا دی مجلس کی فرشتی موجود دی. ستاسو پلارو کسو کی دن دا رحمت فرشتی موجود دی. ستاسو دکیر علاقیر نن شیطانان تختی دی دی. زمان محترم دا اخبال اولاد دا بیسی تربیتو، او دا اولاد نعمت دی، او دا نعمت کو گرنو دا دی شکریہ دا گرنو، او دا اخبال اولاد سی تربیت شروع کو، بیزار دا پارا دا آخرت تو خو صدقی جاریہ جوڑو. حدیث کے راجی لیسے لہو ولدو ان قطع اسمو، دا کم کس چی اولاد نی لدنو با دا معاشرے نختمی. تا سوکو ہے دیکھ پل علاقہ کی چم گاون کی رشتہ دارو کی چی دا سی کس و فرد چی چی داگا اولاد نی، یو سو رضی پس داگا خبری، داگا یادونا، داگا تذکری ختمی شی بے سکنو ہم نایو، او دا سی وقت راشی چی دا قبر ابن خلقو نیر شی اس چستا نم سوک نایو تا دا خلقو نیر شی دعا بدر دا سوک، او دا چی پلار وفات شی او دن تا دا گوی بچی پدی مسجد و مدرسہ کی ماشومان قرآن ہوئی تا سو دا کلی والد یو بلن دا پسو کے لکھا دا ماشومان نونے پیجن دا سوک دی اگا بلورتوی بلی دا تا پیجن دا پلان کی ماما زامن دی اللہ دیو بلی
دادا پلانکی بابا نصیر اللہ دیو بخی ستا بچو تا خلق پوری تبا یادے گی ستا نسو تا پوری تبا یادے گی او صرف یادے در نتا تا بدا مغفرت دعا کے اللہ دیو بخی او دا اقبل بچی بدے سمر نیک آمان کی دعا گانے بکی انسونا بکی تلاوتونا بکی او ذکر اذکار بکی دادا دی مور پلار دا پار دا خیرت تو خدا دادا دوی دا پار صدقی جاریہ دا نن ستا بچی دیر سپارے قرآن ختم کد اللہ شکر ادا کر حدیث کے راضی دے کم مور پلار بچے پا ناظرہ قرآن شریف ختم کی دا مور پلار مخینے پول گناہ ہونے اللہ مفت رسول دا خوشحالی خبر دا دے کاری سے دا کم کاری سے کستا بچی تا دا دیر سپارے قرآن ختم کر دا در تا قسم کرم کدا روڈ پاکستان ور کے نم حق انہیں سے ادا کر ستا بلہ بچہ دا گناہ نا صفا کولی شو ستا بچی تے قرآن شریف ختم کر ستا نن ام علامہ دا گناہ نا صفا شو اور صرف ستا نن دا مور ام علامہ دا گناہ نا صفا شو اول گناہوں نے دا مور پلار مابشی تا چی بچی پا ناظرہ بانے قرآن ختم اور دیر سپارے قرآن ختموت دا خوڑیر بھی سعادت تے خوش قسمتی دا دیو بسم اللہ دونا برکت تے دے انبیاء علیہ السلام دا اللہ معجزات پر کرو دا ہر پیغمبر خپل خپل معجزات دو عیسیٰ علیہ السلام یو پیغمبر تیر شوی اللہ دیر معجزات پر کرو یو معجزے داوا چی کلے با قبرستان بانے تیرے دو قبر تا بیو قتل کشف القبور بورتا کیرے کاریدن بچی مڑی تازاب دے ادھر تراحت دے دا قبر دا جنت باغ دے دا دا جہنم کند دا یو زن پہ یو قبرستان دیری او یو قبر دے او قتل پا قبر کی اور بندی مڑی تازاب دے تکلیف دے عیسیٰ علیہ السلام پا دے لار بانے تیر شو یو سور ازی پس او سے زمانہ پس عیسیٰ علیہ السلام پا دکتا لار روان او مانگا قبر دے او قتل قبر دا جنت باغ دے مڑی تراحت کی پینات دی سکون دی خوشحالی دی حیران شو دعائی اکڑا یا اللہ تا قبر خود جہنم کن دو او دی مڑی تازاب و تکلیف ہو او نند دا قبر دی جنت باغ دی اللہ جبرائیل علیہ السلام اولی بیدا ساری دیر نا فرمان گننگارو خود دا دا وفات نا پس دا دیو معشوم بچی دا مور بغیق کے بات دی شو او کلی چی معشوم دا گلزیدو دا خبرو شو نمور ورنے انجیل لاس کے ورد دا اسمانی کتاب دی پہ عیسیٰ علیہ السلام بانی نازل شوید معشوم پا دی وڑو خبو دا خپل کور نا روان شو او مسجد تا لار مدرسی تا لار استاس تا مقامک کیناس او اگور تا شروع کر بسم اللہ الرحمن الرحیم او دا معشوم پا دی وڑا جبوی بسم اللہ الرحمن الرحیم وی اللہ پا کو فرمین چه زمان غیرت دانا برداشت کی چه دا دن پیدا یو معشوم بچی پا دی وڑا جب زمانو ملی او پا دی وڑا جب ما تا رحمن رحیم وی او پا کلاری دا جهنم اور بندی پدی یو بسم اللہ میں والا دا پلار قبر دا جنت باغ اس تی دی یو بسم اللہ دونا برکت تی ستا بچین قرآن شریف پا ناظرہ ختم کد اللہ شکر ادا کر ستا بچین قرآن حافظ جو شد اللہ شکر ادا کر لئین شکر تم لعزیدن نکو دا نعمت شکر ادا کر اللہ بدر دا نعمت زیاد کر نن دی دا بچی پا ناظرہ پا ختم بانی دا اللہ شکر ادا کر دا بچی بدی اللہ دا قرآن حافظ جو بھی دا بچی بدر تا اللہ پا کارم جو کی استاد پارا بد آخرت تو خو صدقے جاری جوڑی امام غزالی رحمت اللہ علیہ یہ واقعہ لکھے دو یہ بزرگ خوب بولی دو او بخو کی قبرستان ہوئی دو دا قبرستان دا قبرونا اوش لی دو مڑی تی بار رو ہوتا او ہر مڑی او پانچی تلاس کر او اگے اوچا تک لو خپل قبر تروان شو دا بزرگ ہوئی او مڑی دا قبر نرو ہوتا او مکہ خپل قبر تیر اکسات گڑا والی دا او چې دا ټول مړي قبرونو ته روان شو پنځم چې د دې خالي لاس قبر ته روان شو وي ما په आवाज وکړه چې دا مړي دې قبر ته دا پنځه وړي داسې دي وي را دې چې دا د ژوند دي کوم نه کمالو کی نفلو کی تلاوت کی دعاو کی استغفارو کی او صدقو خیراتو کی دا هغه ایثار ثواب هغه سیس دې دوی ته ملاوي وي ما چې ته خالي لاس قبر ته روان وي را دې چې ما ته ضرورت نشته وی ما دی در پوسو که چی ولی در ضرورت نشتا وی را تیوی چی ما یو بچی در قرآن حافظ جوڑ کری دی او آقا بچی می پکلانکی بازار کی فروٹ تر سی سار در فروٹ اگاڑے ہو لگی فروٹ ہم ہو لگی او فروٹ تر سولم شروع کی او دا علی فلامیم در قرآن ہم شروع کی ما زیگر ما خام فروٹ ہم ختم شی قرآن شریف ہم ختم شی دا قرآن ما پس روزانہ کبر تر روان دی دی سیزون مختاج نیم دا بزرگ خوب را پاسی بازار به ورته خودلې روان شو هغه بازار ته لاړ او زړه کې وی چې د نوجوان د خوشخبری ورکوم چې پلار دې ډېر خوشاله دي دا قرآن پرې دي او پلار دې ډېر مطمئن دي پلار دې د چا محتاج دي
وی بازار تا لاړم په بازار کې ګرځیدم ګورم چې نو جوان چرته دی وی بازار به د یو سر نه شروع کړی او بل طرف ته روان دی یو ځای کې مې وکتل یو نوجوان ولاړ دی د فروټو ګاډۍ لګېدلې ده او دا نوجوان شونډې خوځي وی زه ور نږدې شوم سلام مې وکړ او بیا مې ورته وویل چې نوم دې څه دی او مور پلار دې ژوندي دي که مړې دي او د کومې علاقې نوم مې پلانکې دي پلار مې وفات شوی دی دا شونډې خوځې دا څه وي وی راته ویل چې د قرآن حافظ اندازه تلاوت کو روزانه څومره تلاوت کې سار قرآن شریف شروع کړو مازیګر ماښام ختم شي وی ما وویل چې نه تا پیژنم نه دې پلار پیژنم خوب مې لیدلې دا خوب د وجې د تا نه راغلی ما او تا له خوشخبري او زیرې در کوم دا خوب مې لیدلې خوب مې ورته بیان کړ لار دې ډېر خوشحاله دي ډېر مطمئن دي او پام کوه د عمل پرې نه دي دا جاري ساتل او بیا دې دې واپس راغلی ورځې شپې تېرې دي زمانه تېرېدا دې بزرګ یو ځل بیا هم دغه خوب ولید د قبرستان قبرونه اوس لیدل مړي دې بار ووتل هر مړي یو پانچو چته د قبر ته روان شو دا کس د قبر نه ووتل د دې یو پانچې ته لاس کو قبر ته روان شو دې بزرګ په आवाज کوی تا ته ضرورت نشته دا سړي یو ورني وی شاته راتو کتل چې زم محتاج ما هغه سلسله ختم شي دا بزرګ د خو برکاسې د ډیر خپه شو او زړه کې بيدا سوچ کوي چې دا نوجوان جوړ مصروف شوی لار دې شوی د قران تلاوت یې پرخي ژوند دې بچی سره خبره کو چې پلار دې مختار دې ته ولې تلاوت نه کی وی هغه بازار ته مزه نو رسو او بازار مې د یو سر نه بل سره پورې وکړه ته نو جواب مې ونی لید چا نه مې ته پوسو کو دې چې یو نو جواب فروټ به خرسو او د قران حافظ تلاوت دې کو هغه سره مې سکار دې هغه سره ملاوي دل غواړم اب ما ته کم ځای مې لوشي وی امیر راته چې تا ته پته لري اخي هغه کو هغه مخ کورځو کې خاصه دا بچیم چې دا قرآن وی دا بچیم چې دا تلاوت کی دا موزون کی دعاگان کی استغفار کی دا بزمون ستاسو دا پار دا آخرت تو کجوری من دا سکول دا آخرت پا سفر بانی روان مسافری حدیث کی رازی مل میت فی القبر الا کالغریب المتغویس دا دی منی مثال پا قبر کی دا سی دی لکر ڈوبی دون کی انسان دنیا کی جو سڑی کو بھو کی ڈوبی او دا پتر جو ڈوبی گم ملکی گم او په دې وګو کې چې تاسو نړۍ ډک کې روان دي او دې غټي کې به سیم ورکو کې روان شي او واخر روان دي وخو ته بلا سچي پلاستر کې روان دي پلاستر ته بلا سچي کپڑا روان دي کپې ته بلا سچي دا ولي کې دې شي د دې په سهارا سره د لوبې دوه نه بل شي دا مثال پیغمبر اسلام د دې مړي ورکړي دا په قبر کې دا په منونو ترونو خورې په پاسه پرتی او دې په قبر کې پروت دي نو د دې مثال دا چې دې د لوبې دوه انسان ينتظر دعوة تلحقه من أب وأم أو أخ أو صديق دي بدي انتظار دي چه ما پسی با عمل بارسی ما تبا پلار دعا کی ما تبا مور دعا کی ما تبا رور دعا کی ما تبا خور دعا کی ما تبا اگر اس دی زمان دوستی اگر تبا یادی کم او ما پسی با دعا را لیگی ما پسی با ادبر اکاتا نفل کی ما پسی با تلاوت کی ما پسی با صدقہ و خیرات کی او دا اگوی پا عمل با زمان بیڑا پار کی دا غزیر تا منتا سوم روا لی مرد نپس دا ملاما بندش او بید آمون دلتا دا جوندی چی کم عمل کی دا مڑی ندی مختار شی دا خپل بچی زان دا پارا دا خیرات توخا جوڑ بچی زان دا پارا صدقہ جاریه جوڑ گی مولانا قاسم نانوت پی رحی مولا بانی دارولو می دیوبان دیر بی آلیم دیر شیلی اگر پا خپل بچی بانی حفظ مو کو ایل امیز دیو بچی حافظ ام سو آلیم ام سو مولانا محمد احمد رحمت اللہ علی بیا ورتا دا خپل والد سے وصیت کی عجیبا وصیت ورتا دی بچیا تا سر غماری رکھواری اپنا حافظ میں اندر نجوڑ کر آلیم میں اندر نجوڑ کر زمانہ بدا سراشی چھتا بڑیر منزگار شی دیر با مصروف شی او د زمانی مفسر بدر نه جوړ شي مهندس بدر نه جوړ شي مجتهد بدر نه جوړ شي او ډیر به مصروف شي او بچی پتا باندې ما قران شریف یاد کړی دا مې در باندې خپل ځان د پاره یاد کړی ما به نه دا قران در باندې ما یاد کړی دی روزانه به د خپل وس مناسب تلاوت کې او ثواب به ما ترا بخي نو مولانا محمد احمد رحمت الله علیه لارو تدا وصیت کړی باغی بیتا سی عمل کو چی بلا ناغا هر اشفا دا تحجد و بغنس کی بھی دو سپاری نوستی او سواب دیکھ پل والد سے اتبا ہے
دغه خيار خلق خپل بچي به ځان د بارد اخرت تو خچوړو او بیا د مولانا محمد احمد رحمت الله علیه بچی دی قاری بیب سی رحمه الله دا د مولانا قاسم نانو دی رحمه الله وصی د باندې خپل کار حفظ ویل موکو او بیا ورته وصیت کی بچیا ما باندې خپل کار حفظ ویل کړی دا ته وصیت کړو چې ما به نه یری دا قران در باندې ما ځان نه یاد کړی روزانه به ما په سی تلاوت کی دوسه کو دی وخت پوری بلا ناګه هر شپه په تهجد کې د سی باره تلاوت کوم خپل والد چېرتا کا ثواب بکم بچی پتا ما هی فزو کا ویلم او دا قران در باندې ما ځان نه یاد کړ نو ما به نه یری روزانه به هر تلو سے کوشش کی تلاوت بکے ثواب بما ترا بکے قاری بیب سے رحمہ اللہ معمولا تو کی دو چھ روزانہ مستقل دا مقام دا موس نفس پر نفلو کی یو سی پارا تلاوت دے کو ثواب دے خپل والد سے ارتبت دا سی منگ امزان دا بچی دا آخرت تو خجو زان دا پار صدقے جاریے چھوڑ او دا خپلو بچو سی تربیتو خپلو بچو کی حافظان علیمان پیدا الذین آتیناهم الکتاب یتلون حق تلاوته اولئک یؤمنون به د دې آیات په تفسیر کې حکیم الامت اشرف علی طالب سے رحمه الله لیکلي چې په هر مسلمان باندې د قران شریف درې حق دي کدی درې حق کې په دغه باندې یو پاتې دي دې په قران باندې د کامل ایمان داول شي کوي د دې ایمان په قران باندې شته خو ناقص ایمان دی کامل ایمان نه دی اوس درې حق د قران شریف په موږ او تاسو باندې کوم دي بنی حق دا قرآن دا دی چی من قرآن پا نازیرہ بانی ہوئے نمو پا دی معاشرہ کی دیر خلق شتا او خیال خلق تکڑا خلق دا کور مشران دا پیلی مشران دا جرگی مشران دا علاقی مشران او دیر قابل او خیال خلق او چی تا پوستو کی قرآن دیوی دی یہ رجی زمان جب انوارا دا پا قرآن نرہو لکھ سوچو کہ دا خبر بتا میدانی محشر کیوں کی اللہ با موجودی فرشتی با موجودی انبیاء علیہ السلام با موجودی قرآن با موجودی قرآن با شفاعت کی قرآن با جگڑ کی سن با جنت ترا کاگی سن با جہنم ترا کاگی تو بسنگ میں زمان جب الوڑ اردو دی ازدکرا پختو دی ازدکرا سندی دی ازدکرا بلوچی دی ازدکرا ڈاکٹری دی ازدکرا انجینئری دی ازدکرا لواری دی ازدکرا ترکانی دی ازدکرا درزی توب دی ازدکرا مشتری توب دی ازدکرا دکانداری دی ازدکرا زمینداری دی ازدکرا او یو قرآن تا دی جب الوڑ دوزر خوب دی چم تا نا قبول نی دا جب ما قرآن ندر کری دا سترگی ما قرآن ندر کری ومن آرد ان ذکری فا ان لہو معیشتا ذنگا قرآن نا چاہ مخوڑا و لوی زندگی بے لند ہوتا گر پریشان بے کم بغمون کی بے ڈوب گر و نخشو رو یوم القیامت اعما قبر نرا پاسی رن برا پاسی قال رب لی محشرتنی اعما وقد کنت بصیرا یا اللہ زما خو سترګې وي زما خو نظر لګېد الله زه دې لور ولې را پاسول تعالی کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها وکذالک الیوم تنسا قران دې در لګېد د سترګې ما قران نه در کړې په دې سترګو تا قران ته ونه کتل ځکه مې په دې سترګو باندې لور را پاسول من قرأ القرآن نظرا مطیع ببصره ما دام فی الدنیا کوم کس ته قران په کتو سره تلاوت کوي مرګ پورې د سترګو نظر به نه خرابېږي سترګې دا قران نه راکړي جب الله قران نه راکړي مګو یې جب بلواړه دې چا جب بلواړه نه چا قران دې ویلي خپل ځان باندې رحم وکړي دې ما شومان دا دې قران شریف ختم امو دې پروګرامو لزو ابل او یو ځای ته ځاړو د دې دې ما شومان ختمونه مو او یو سو بابا ګانو ختمونه کړو زه خو حیران کړم دا ما نه ولیدل مشران مې لیدل چې په دې روم لري قران شریف ختم کړی دسی باباگانو دستار بندی و چا غرا پاسی دی نشو نو آگه دا سرا پاسو مل کس کوله دا سور کو گونته و سر دا او گوٹی گوٹی چشمی جولی وی او ملای دا سی جوٹا و او دیم پا تکلیم بان را دا او علماء کرام آوی دا دستار بندی و دوی دا پا ناظر قرآن شریف کتا او دا یو بابا نسو باباگانو چا چی ورطا نیتو کلا بی ورطا سانی من کو نیت ندی کنی من کو وی بجبا ملوارا دا دا جب صحیح کی گری بیا کدر نا کہ رب کہ اللہ دا جب صحیح کی دا الوان جب نو بیا بڑی رکھ رانی علی باتا شروع کو دورا زیو حرف ہوئی او بدی دور کی دا مساجد دا مدارس دا علیمان دا حافظان دا قاریان دی وقتی ہو ہر مسجد مدرسہ دا ہر محلہ کی مدرسہ دا ہر کسر کی مدرسہ دا او بدی کی لیو ناری نے زنانہ قرآن دے دی ویلو جمع جب الوان
دا عذر مکمل ختم کو قرآن بنا زیرا بانی ہوئی دا قرآن بری حق دی اذا احب احدكم ان يحدث ربه فليقرا القران تاسو کی جس کم دا پڑھی چې ماس دے اللہ خبر یو کی دا قرآن شریف تلاوت کو دا اللہ خبر یو کہتے ہوئے اذا اللہ سر خبر کم المسلی یناجی ربه مجھ تو دے گا دا مجھ دا بندہ اللہ سر خبر یو ہادی نہ ملے گا تجھے قرآن سے بہتر گمراہ نہ ملے گا تجھے شیطان سے بہتر ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم دا قرآن بدی نیک اللہ ترسی دا قرآن بدی جنت ترسی دا قرآن بدی منزل مقصود ترسی تو قرآن پہ ناظرہ بانی وی دا دا قرآن لنبنی حق دی اور دویم حق دا قرآن شریف موری سے دیکھو رسول دا قرآن شریف دویم حق چکم دی تانیوی سے نکلی دا قرآن پہ معنی بانی ترجمہ بانی پر زان کوئی کول یہ زمان بڑا کچھ دا قسمتی بلد تمام بری مساجد کے دا زمان علماء کرام دا قرآن ترجمہ کی اکثر زمان دا مسلمانات کے من دول او عجیبا عجیبا خبری بواری دیر خلق وی دا دا اللہ کتاب دی کہ پیو زبر زیر پیش کی خطا شو اصل دا کمزور ایمان خواندانی دا دیشتی ایمان نبم فلاشو دا خبر تا دا شیطان دی زرک کے واچو او دیر خلق وی فضائل اعمال حوالہ ورکی مولانا زکریا رحمہ اللہ فضائل اعمال کے لیے گلی چی دا قرآن دا ترجمی و دا تفسیر دا پارا سورگ لس علوم دا کول پکار دا نمونگ دا پاگ سورگ لس علوم رازینا نو ترجمہ من دا پارا ندا پکار دا خبرہ کئیو بس ترجمہ کی گئی دی ورطہ نکی اگر خبرہ ٹھیک نکلی دا بطن میں پوشے وی اور تا سما کتلی دا اگر دا نکلی دی چکلی دا کم مولی سے تا تا پدی مسلح ناستی پدی ممبر ناستی پدی مسجد ناستی او تا تا دا قرآن تفسیر و ترجمہ بیانی کم از کم چی دا دا پسور رس علوم و بانی عبور حاصل یعنی دا مدرسی نفاری جی او چی طول کلی دا سور رس علوم حاصل کلی دا پکول علماء دی بیان بی دا ترجمہ ضرورت سے دی خبر اگر ٹیم نکلی دا نمی پوشی بھی نی نو کم زی دا قرآن تفسیر و ترجمہ بیانی یا غیر منڈا نو شبیتک کالا اونسو کو دا صورت فاکہی ترجمہ نر دا سور دا افسوس خبر او دی زیر زیمن باروزو کہتے بیماری گیڑا کے دے دڑ دی پسر دے دڑ دی او ڈاکٹر لروانی پور والے دے بیمار را ڈاکٹر نہ بوزی مہمان لر تناس کی چمن سو اگر اٹھ سکے خدا اس کو اللہ تکاری خدا کو با روزانے دی دا کو بے اورسی او اسی دے دی جے دے منڈا کر سنت دے پمنڈا منڈا او کر دعا دے منڈا کر تسبیحات دے منڈا کر او پمنڈا روانے بار دے دفتی پگاڑ کی ناشتی دا ولی پگاڑ کی ناشتی او بیٹر کی کی ناشتی گزر کی ناشتی او فرضی کسی کی او غیبت کی او چغلی کی او لایانی کی او پا گیمتو گیمتو ناشتی اللہ در تکوری چی زمان دی کتاب ندی مقوار دی ومن آرد ان ذکری فا ان لہو معیشتا دونگا زندگی با دی لند او تنگا شی پریشانا بشی دا خوش آلے دا سوری نبا دی اللہ ساتھ زکر دا اللہ کتاب نمندر او روزانت نمندر کم زی ترجمہ کی تفسیر بیانی دا کتاب من بیمان روڑی دی دا دا قرآن حق دی پا منچی مدیزان کوئی کو او دا علماء کرام را تبیانی دی تو پا شوق بانی پا مینا بانی پا محبت بانی کینے او دریم حق دا قرآن پاک تانیوی سے لکھری چی قرآن کے کم احکامات کی دا زمستا سو پا عمل کے راشی دا دا قرآن دری حقوں نے دی اس سے من بیو ایک منو عمل کے لئے سر آؤ اس کم کس پا دیر دری حق کی پا دی یو حکم باتی دی دی پا قرآن دا کامیر ایمان دعوی نشکو دا دی ایمان ناکس دی دا دی ایمان کمزوری دی تو قرآن پا خبل موئی پا خبل بچو بانی موئی تو قرآن پا ترجمہ زان کوئی کو علماء تا نزدیشو مسائل زدکو دین زدکو ضروریات دی دین زدکو دی سر و زمان ستاسو معاشرہ پکی گی زمان دنیا خیرت پکی گی او بیا چی چاویلی روزانی تلاوت کوئی زینو منازلکم بسولات و بتلاوت القرآن خبل کورونا حدیث کی راتی پر دو چیزوں بانے خیستہ گئی یہو دا منزلو بانے دیو دا قرآن شریف پر تلاوت بانے دی دو چیزوں بانے پور خیستہ گئی چی زمان مستقل دا تلاوت وقت مکرر تلاوت تا بین پر نبوئی مستقل با تلاوت کو دا قرآن شریف دا زان لعدد جو صحابہ کرام با تلاوت اختمام کو پا مدینہ منورہ کی با دا تحجد پا وقت کی دا ہر پور دا قرآن شریف دا تلاوت دا سی آواز لو چکی دا لکه د شاتو مچو د اواز د شاتو مچې یو ذکر راغونډې شوي انارې شن اواز لوچتېږي داسې د هر کور نه به د تلاوت اواز لوچتېږي
مسجد نبوی کی بس صحابہ کرام موجود ہو چاہ بہ تلاوت کو چاہ بہ موس کو چاہ بہ دعا کو لے جدہ سی زمان گورون آباد سی زمان محلہ آباد سی امون روزانہ دا قرآن شریف تلاوت کو او بے اخبر بچوں کی یو یو بچی حافظ عالم جو دا زان دا پارا دا خیرت تو کا او صدقہ جاریہ جوڑو دا دم لار دا اخبر محلی امام سرمین دا مدرسی سرمین دا طالبان عالمان حافظان قاریان ایک وقت دی دا دا پسوس و کشتا کی بہ حافظان عالمان پیدا کی مولانا محمد عمر پالنپوری رحمت اللہ علیہ و فرمائیل دا کم کلار چی علیمان دنی پر مدرسی ندا پر طالبان ندی پر آفیزان ندی پر او دے پول اور از علیمانوں پسی خبری کی دا دپا لس پوشتا کی بحافظ و علیم دا پیدا کی دا مگوی چی بچیم حافظان علیمان سی دروبی دا دیکھ پر علماء خیال شاکے دا دوی قدر کرو عالم دی دا دید پا ہر شعبہ کی کار کی زمون دا سر تاج دی دا دا پیغمبران و وارث دی دا دا پا سینہ کے دا قرآن و حدیث رڑا دا او دا پا سر بانی پٹکی دی پا مخ بانی گیر دا پا سینہ کے دا قرآن حدیث رڑا دا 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 پیغمبران و وارث دی زمان دا سر تاج دی زبی قدر کو دا مدرسی طالب امان دی دا بی با قدر کم دا جنتیان دی من احب ان ینظر الى اتقاء اللہ من النار فلینظر المتعلمین تاسو کی تشروع کن دا گواری چی مات با دنیا کی جنتیان کارشی دا دین دستکر طالب امانو تا گوری دی ما شمانو تا گوری دا جنتیان دی او دا زنیم دا پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا دا جہنم نازاد خلق دی دا ما شمان چی دن دا مسجد مدرسی ترازی فرشتی ورطا وزر اگوڑی پس منگا قدم دی اس منگا ورطا دعا کی والارض ویمسون علی الارض والارض تستقبر لگو اس منگا ورطا دعا کی اللہ دی تو بگی اللہ دی ستامور بلارو بگی اللہ دی ستا استازانو بگی دالیمانو طالبانو حافظانو قاریانو بھی سر غمینے چھوکی چھوکتا با دالیمانو غیبت نکو مولانا زکریا رحمہ اللہ لے اوکس راڑی خدمت کی حاضر شو او غسری اور دوی جی زمان مور ماف کا مولانا زکریا رحمت اللہ لے اوکو فرمی ستا مور ولی ماف کا ستا مور زسے پیچر بھی وی جی تاسو تا پتر لے گی زمان مور بتاسو کسی لیر اپنی را دیوی تاسو کسی بے خبر ایک کو او تاسو ایم ماف کی او حسین احمد بدینی رحمت اللہ علیہ پسی بیم بادی را دیوی پاگبی او فارسی وی زمان مول بیمار دا دری و رزیو شوی چی دا زنکدن حالت دی نفسا دی نوز تاسو ایم ماف کی چی اللہ پاک دا زنکدن دا تکلیف آسان کی زمان کو اندازہ دا جس تاسو دا وجہ اللہ دا غیر زنکدن سکر ایسان دی نوز مولانا زکریا رحمت اللہ علیہ و توفر ملما دا خپل طرف نماغ را او ما دا مدنی رحمت اللہ علی و فاتسی و دی اللہ دی مغفرت نصیب کی ما دا غد طرف نم مافی ہو گئی دا زوان چی کور تر سیدن اموری و فاتسی ہو دی علماء پسی بچان تا خبری نکتو دا پیغمبران و وارثان دی دا بی پسی نکی دا قرآن و حدیث رنا دا اہل القرآن اولیاء اللہ دا قرآن والد اللہ دوستان دی دا دی خلق و نسبت دا قرآن سر دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا اللہ دوستان دی فمن عاداهم فقد عاد الله ومن والاهم فقد والى الله بيسر دوستي الله سر دوستي دا بيسر دشمني الله سر دشمني دا دي خلق سر دوستي کو بيسر دشمني دي تو اهل القران اهل الله دا قران ولد الله اهل دي اشراف امتي حملة القران واصحاب الليل زماد امتي زمن خلق دا قران ولد او د شپې هغه خلک چې په تهجد کې د دې قران شریف تلاوت کوي دا عزتمن خلک دي دا اشرف دي دا اکرم دي د دې خلکو به عزت او احترام کوو د دې ډېرې فائدې دي خپل بچي به الله حافظان علیمان جوړ کړي او زموږ ستاسو لپاره به د آخرت توقع جوړ شي دنیا په ټوله بې وفا ده لم یأتی علی القبر یوم الا تکلم فیقول روزانه قبر خبرې کوي انا بیت الوحدہ انا بیت الغربہ انا بیت الدود انا بیت التراب انا بیت الوحشہ انا بیت الظلمہ زدا وحدت کوری زدا دشت کوری زدا یری کوری زدا چنجو کوری زدا پیرو کوری زدا ناشنائی کوری زدا زانوالی کوری پاہم کا ودت تخالی لاسران نشی دنیا کے زن فسکڑی کا تاکرت کور زن نجون کا دا قبر تا فمنتا سکون روانی ودی دنیا کے زدا سمر نسبتنی دا بے وفا دی کدا من صدر وفات شو صدارت با مر سر ختمی وزارت با ختمی ڈاکٹری با ختمی انجینئری با ختمی نوابی با ختمی خانی با ختمی
ودانن چې کوم ماشوم دستار باندې وشو کدي سینه کې د تیر سپاره قران ذکر دا قران په خطي غدا به سره قبر ته ځو دا دومره وفادار نسبت کې دا قد کې دوه ولې نسبت نه دي دا به سره قبر ته ځي دا د قبر عزت کې دا د میدان محشر عزت دي دا غالباً یو میاشت دوه مخکې په کراچۍ کې یو ډېر لوی عالم و فارسي شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا مفتی سرولی خان صاحب نور الله مرقده د دې وفات کېدو نه مخکې یو خوب لیدلی و طالب علمانو ته یې په درس کې بیان کړی وایي خوب مې ولیدلی زه وفات شوم عجیبه خوب مې لیدلی خوب مې ولیدلی زه وفات شوم او بیا غسل او کفن دفن جنازه وشوه او زه قبر کې خم کړم خاورې واولېدې خلک لاړل وایي زه اوس قبر کې پروت یم او په دې کې اچانک په دې قبر کې یو سړی را روان دی ډېر حسین او جمیل دی ډېر مضبوط دی او زما دې کی طرف ته ما ته ودرېد وایي دومره حسن او جمال الله ورکړې چې زما سره الفاظ نشته چې زه بیان کړم حالانکه دا مفتی صاحب د الفاظو خزانه وه الفاظ به د ده نقل پوزده کړو وایي ما سره الفاظ نشته چې زه بیان کړم وایي زما خوا کې ودرېد وایي لږ ساعت پس مې وکتل په دې قبر کې بل سړی را روان دی وایي زما دې خوا ته چې راورسېد نو دې کس ورته وویلې چې ته دلته ودرېږه ځکه د ده نه حسین او جمیل او مضبوط دی او په خپل هلته ودرېد او دې بل ته وایي چې ته دې خپو طرف ته ودرېږه وایي دا بل دې خپو طرف ته شو وایي دوه کسان نور راغلل زما خوا کې ودرېدل لاس کې داسې کاغذونه دي فایل شکل دي او چې څنګه ما ته ودرېده وایي دا کیڼ طرف ته چې کوم کس راغلی ده ورته چې ما لرم وایي بدلې ورکړې دا ما پاڼې داسې وکتل چې لیکلې ورته وکړو چې ځې بس هغه دواړه روان شو وایي ما ته تپوسو کړې چې ما په یو مونه پېژندې ته څوک یې دا خپو ته ولاړ دی دا څوک دی دا دوه چې راغلل دا څوک دي ما په یو مونه پېژندې وایي ما ته وویل چې دا دوه کوم راغلل دا منکر نکر حدیث کې راځي اذا اوزی فی قبری ہی کلی چیز انسان قبر کی کیف کو دل شیو اتاہو ملکان دو فرشتی راشی اسودان تک توری ازرقان شنیش نسترگی فیجلسانی ہی مڑی راکی دی فیقولانی لہو مر ربو روپی تا پوشتی کی رب دی سوک دی ما دین اشتا دین سدی من نبی اشتا نبی سوک دی ما کنتا تا تول فی حق حاضر رجل اللذی بو اسفیکو اصحیح بی دنیا تا دلی بیل دا سوک دی بیجن دا ته پوسونه د هر انسان نه کیږي وی را دی وی چې دا مونږ نه کیرو تا نه دا پوسلو بستا جواب ما وکړو پیغام اساس آرام باندې ودش ستا جواب ما ورته وی ما چې تاسو سو کې دا پوته چې ولر دی دا سو دی ټول وګړو حسین او جمیل ځوانان وی را دی وی چې دا پوته ولر دی دا ستا د سر مونږ دی ستا صلات الفجر دی علیمان قاسم د مونږ اهتمام کیو د جنه اهتمام کیو او دې مفتی په دې اخر عمر کې جمع بخبل اور کل امامت بے بخبل اکو بدے مدارس کے اکثر تا مشران علماء جی دا کمزور شی ندی دا امامت سر تقالی سے اپنا والے او کبھی جمع ورقین دا سار موز نے گوگے دی دا ور تکرانی سائی لند لند اکی کی سر تقالی سے اپنا ہوئی دا موز تاور بی بڑیر پر شب کو کبھی دا سار جمع بخبل اور کل وی دا ستا دا سار موز دی وی ما چی تاسو سوکی وی را تیوی چی دستا قرآنی تا زمانی روی خدمت کری زما आवाज دی مشرق مغرب شمال جنوب ټول دنیا ته رسولې نن زستا خدمت ته ولاړې دا موږ دې خدمت ته ولاړ دي زه دې خدمت ته ولاړې پیغام ازلو دشا او یوازې کو چې دا کلکې کولاو کې دتا چې د جنت ته دتا خوشبویا نه هواګا دې شروع شي وي دا کلکې کولاو شو دا نو وخت زه د خو برا پاسم یو سور از په سو پاتشو دا الله د ذات نه کامل امید دې چې دا کسې ګوسره شي دا علماء کرام چې قبر ته ځي دا قران حدیث په سره قبر ته ځي دا حافظ چې قبر ته ځي سره دا قران قبر ته ځي او ډاکټر جوړیدل ګنا نه ده چې بیمار شو ډاکټر لزو او دا ډاکټر په وفات شو سره ډاکټر قبر ته کې شي درې څه پیدا ورګي انجینر انجینری قبر کې بکار راځي مګ دا مسجد تاسو جوړ کړي مدرسه جوړوي او دا کورونه جوړوي نقشي انجینر جوړوي ناجایز دي دي او دا بی وفا نسبت که دا به دنیا کی ختمی دا حفظ و علم دا به زمون ستاسو دا پار دا آخرت توخی دا دا قبر حسن و جمال دی دا دا میدان محشر عزت دی ستا بچین دا قرآن حافظ شدی و دا سو کسان و شفات کی دا لسو کسان و شفات پانزو زر کال و رز دا توت نشمس که مقداری میل یو میل پاسی لکی منوار را خرد تشی گرمی بی دا نفسی نفسی آواز بی او ستا بچین دا قرآن حافظ دی نن کوستا سو دا ټکی مسلمانان راځه بشي وي
دا شورز روانه ده چې صرف تاسو بنئ دا آدم علیہ السلام نو ولا قیامت پوری دا ټول انسانان کو ولاړی او استاد دې بچی ته الله واسو کې دې بد الله په دربار کې پیش شي او دې ته وګورئ چې مور کار دې رو غواړي دا څومره دې عزت مقام دی او مور کار دې الله په دربار کې پیش شي او دې ته دې عزت جامع و چې دې عزت تاجونه هغه په مقابله نه شي کولای دې دې مور کار د سربندې دا دې عزت دې دې شرافت دې او دې بدی هم دې قران دې ویل شي لس کسان پچا جہنم واجب شوی دی شفاعتی کو ځان سره جنت ته بوز او محدثین د دې حدیث را دی چې د عجیب خبر علی کړي دا ما په ځی قران چې د خپل خاندان د لسو کسانو شفاعت کوي بعضی کس په نږدې رشتہ داری بودې به شفاعت نه کوي یسو دی د چې د دې سپاری قران یادو کم رشتہ دار د تر کاوت جوړ شوی دی کم رشتہ دار د مخالفت کړي دی به دا شفاعت نه کوي مثلاً پلار ہوئی جب معصوم مدرسہ کے داخل ہوں حافظ حوالے